پښنیوالې سلرم سیول ما غچې زده لري راغلی د دې په بستیان کې ورور خالی یا ډبري دي یا هیڅ کارګه ستا ټلیفون یا چانس ورکی چانس ای چانس اکازو څه ډیر بد غته وسل په اول بالا اوس ولا ساس په مجکرا وای زو د ګورډه تعویز راځه تعویز چم دې در څور دا ګرځي دا چم نینی می بچی دي نینی وجه تاسو تعلیم لیدلې دي تی لیدلې دي دا چم تعلیم تی دا چم تعلیم لیدلې دا دا ګر دا وس نینی می بچی دي یارانه وان ماشاءالله دا نو زما په خانه سکول درته ما سکول وای په خوا کله چې زما شوم من دلې می سکول وای دا دا غټیم بیا ځنه مورغلی دې چم کې جنون چې دې اخلاص کې ور بس مو به ګورم څه چل دی دلې دا دې بس ګر دا سبقان کې وای څه دې اخلاص کې هر دته وګره بستی پر داګه تړلې اجنو بچې چې موږ به ډېر استاد په خپل سپټاله کې به مي دل کې واچول و درې سی و درې دا د سکول لرالو سکول لرالو سکول چوکیدار دا ماشوم دی دا دی وستی کلاسونه کم دی کسا می کم دی نینی می بجی دی دا دا دی دا سکول آل دی او آی آی تو گره ایچ دی ایچ دی جمع بچین که دیر شه سکولو دا دیر شه سبکای که ویلدون ما دلیه دا سلرم و پور سبک وی پا دا کلاس که دا کلاس وی خلاس که دا کلی دا چا سره دی او وی ما دلتا سبق ویلی تو وزد دنه نوار سمان بله چه برای وده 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 پاکشنوالی سلرم کسی ولا ما آگا چه زده دیر آقلی و مستادی بیار آلام دا تا سورتو بار بس دا دایز گیسا تیرانه نوزی سکولم سوار دا تا تا سوگوری دا سکول کمیشن دیا های تو بار های تو بار یا یارا که دیسی در تزمان نمیو شی ما یو چیم چلو یادگار خوف دا تو باره دانو ما پا پانه یادگار دلیه ما سلرم پوری سکول ویلی دی ویز دا ماشمان دای دلیه سکول وای دا تا سورتو گو دا موش تاسو اکثر وای چی یار گورنمنت دا موش سر نجازه که گورنمنت کار نکی دا موش تاسو غلط وای گورنمنت سمره کسور دی داگه سخه زیاد کسور موش تاسو کل دی موش تاسو دی لکه دا مشاران هم پا دی کسور دی سی دی د سکول لپاره هیڅ اواز نه پورته کېدا تاسو ورته وایئ چې زما سکول ویلی دی هغه د سکول دا کنډیشن دی دې ته تاسو ګورئ هی چې بلان ته وګورئ توبه استغفار دا به زموږ تاسو بچان څه مستقبل هغه به سوای کوم دی ستاسو کلاسونه کوم دی دا دا د دې کلاسونه په باندې چې را یا څه ما بچی کې زما د دې سکول غونډه ټاکور زول هر یو به د مسه دی دی د دې په کمرو حالت یې څه سم دی دا غټان کې څه د زموږ په ټیم کې یونیسف والا لګولې و د دې کارونه هم کې یونیسف یې څه کارونه کوي کورې ودان او به کیسته څه نه دا لا سم کیسه او به کیسته او ماشوم تو غیر رایات دی دا ګوري دا سکول څه دی دا سینیټر سید فضل آغا د د کم تریاکیاتی فنډس ولو په هغه ټیم کې دا جوړ شوی دی او دا ټیم د هغه دنیا لکلې دی الله دې جنتونو نصیب کې شه کارونه کړی ول د قوم د خدمت کارونه کړی ول یو مسلمان دې پیدا او سوال ول هغه دا هغه دنیا کاټ وسو ده چې کارونه نو کړی او خدمت یې نو کړی نو بس دې نو دی والا شت سره پوزو په دواو کې نه کیږي دا دا د خپل زموږه کارونه ساتي نو شي نه او دا خلاص ده زما په چین کې ګور د خپل بدمعاش زو نن د دې په چین زما په خیال چې دا ده ته بدمعاش ها دا ګرځ د سبي ریج دا د سکول کنډیشن دی چې تاسو ته او دلی خالی یو استاد دا د سکول کې نه پچو کې شپږ و دانه به ډیر ماشمان به سبقام یو دلی خالی یو استاد هغه دلی سبقان ورته وای او دا دا د دې د سبق زګی دی دا تاسو ته دایم کمره درتم دی سبقان وای دا تاسو ته وای او وای اے د دې خو نه کیره لا پدې دا زموږ کوم مستقبل دی
او زموږ کوم مستقبل سي دی هغه دا نه دی دلې پنجابۍ چې نه پنجابۍ را خراب کړ نه سندھی را خراب کړ موږ تاسو خپل خراب کړی موږ تاسو خپل وای یو چا داسې ګوته نیسي دا څلور ګوتې خپل ځان ته کیږي نو د دې سکول یا د تعلیم د خرابې کېدو مین ریزن موږ تاسو خپل دا ماشومان ورته وګوره دا د دې حال دا د بستیان حال دا توګه ورسی سند له ولار سی پنجاب له ولار سی سرکاري سکولو کې بستیان شي کې تاو دي د دې بستیان کې ورور خالی یا ډبري دي یا او نغې شي به بستیان ولې کې چیش کې دي نه دا دا وس حالا دا وس بستی دي اواز خې په خپل سبب کوست ها الله دې ومشيرات ہدایت وکړي دا خپل د کام مستقل سوچ فکر مشتا سره نسته عائشہ دا مازیګری ټیم دی درته سارو من دا د وس ویل لره سارو دا سارو دا ډیر ټیم رکھول چا سره په ټلیفون لګیا ها تیز کاراګه ستا ټلیفون هی په سو اخسی دی په تنجوس سارو وز دا د شان راشکرا کی دا نوی نوی شان راوړی دی دا د چیر رانیول ها وادي ورېدل سارو اچت اچیش دی اچنه ته سړی سبا کی هاي ګوت کی دی او ما د چیش کی راته اچت غړی دی اچت ای چکلو هاي چکلو یو فلاسکا خوندې را چکن هاي هاي هغه چیش دی هغه هغه توګه هغه چیش چیش واغه هم نو خوږه کلاس ته ونه هیڅ نه چاکلیټ هیڅ خوند نه بس بس هاته خپل شان ښکارا کوه زه راځم زما دا دی را وته لما اکل می سم بیره خسی دی دا واش لم به نن سبا جا دا نو زما اکل پاکا گانو کی می کشر دی یو مشر دی هغه پنجاب دی کلش سبلار سم بیره پتا اس پنه وو شاد خیره دا دی ګروند ته دا ورسه دل ما اجازه دا دی ولار دی اکا زم دا دی په گیم سی منډه وای دا گیم زم لار کاز وستاو د کرکټ ډیر سره لیری ده ولی دوه کاو کلی کړ را نه تا ته وره منر ولې بده دی عمر سره واسو څه وز می کې کوي کوم نه کې ور خره ور دي له سوا وای ور دي دي ورس تایم ځان را سوالې دي ها دا دی حیدرآباد اکاز وی بیره رسیدلې جوړ ته څنګه شه شه بالین فوسلو ډیر شاور می اورو نه یو کوله د ټینګ تک ما څه وخت ورسته ته په اخر کې بل ډیر سکور وکړ سکور هولیا غا یو اور سیم پرمیس کې هولیا غا او اکاز وی چیم لا وړي دی وا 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 چیم لا غا بل زه د کمیو د چا غو لا وګرځم بالین شه بالین وکړي کرکټ دار نه بل غو لا ګرځم را را ځل منزل بیا ځه مکه ونو دا یو دا پیغام جاری کړ ناسو و د دې بیٹنګ ول منځ نه کوئ چې بیٹنګ ال منځو ودرې دا دا نو ته څه کیو ته شه په پیژې دلاور هم دا دی را رسیدلې دلاور په خیر را لې ها بالکل زبر دا نیمر پاته کوم بیا په بل واره بیا ګټ سره ولارس کوم نه جایزه در سره چالو دا کازه ها یا ولک یا نه تا بدوا کوم بدوا در دې بدوا یو ورته کولای خدای میا وټ کما ویل نور ولاړ وي بس دا دې بټه واره یا چانس ورکی چانس ای چانس اکاز وی سړی را بده غته وصله په اول بالا اوس ماشاءالله نه تا دیله شرا کول تا دا یا یا زه یو چانس ورکه یار یا چانس دی سپینیم سیال پرو پلیر دار خو نه چانس نه وی پاول بالا ورسی ما دې مې خیال نه چانس راکی از ما بس گیو تا ورس اکاز وی سټیر بد گیه مو سول پاول بالا ورسول ما کی موبایل راکشی موبایل سم راکشل نه ورې بیا ورس
mana pasul nu trage de tap. Pro playerem, LBW subiere da. Mana chestia na, pasul e chestia carapa. Tadile batva acolo, tac pala out sorry. Raza nu? Bazier tale de așa, Raza? Ia, masjid la zi. Ha? Am mai bal manzor, tău cu cei care eu cap rauri ura gem cătim sau de sare dieri cei rauri. Eu cap nu sot să ki. Dimar să mi-a fan ki a cazo. Da, da, spui. Duhul bătba nu de dar dacă le-ai haz. Haz, da, dacă pe gucci ori tăna asti. O zi pe aia dar ta ce, ole, ole, ole. Iar xvadi așa de iad out, ia tu cinema na kiri cardor, vala ar s-o la mada de bieting video, jodo la aga bia de out. Mie ce ală de gură, mă ală să fac bieting de azi. Mă ală nu răzi, tăl așa e bieting de la rar. Ce? Au ce că? Ce? Te vadă, te vadă. Tas. Tas, mă, dacă vă o să mă jucă. A, de ulari, dar știau, ei? Dar știau ulari, au, ei! Ce dacă? Autul! Nu s-a, ce ce port dacă nu s-a out? Out să lăs? Au, ei, da, de manier out să fie! Dar da, da, cuni pe dar să-i văd. Da, soc din, da, cuni, soc, schilalea de out, ei. Fer, mânz, bă, ucă. Ia gora de pro player în LBW za ne atât cum. Bia pe sabab club cricket că legeam. Șau. Te dai la casă lipti? Da, urmă de centri uile. Mă duc, da, șau. Da, خیر زخم اوټ سم اکازین د داوه سره پریشان علی وای داس ما سو کاوټ هي نه ډیر نه جایزه نور سره کیش فار نیش پاول بار ها منیر هغه ته کیر که هغه ویرا سا مرګ چولار شرای بل چاله کی بخپل پراول بال ها سوفیا ور سوفیا وین سا سوفیا ما شورا در تک پي ها غدي و دا دي سره منډ کو دا بالر چرال پر دا زی پرول اس کی دا پیرانان دي کری پیرانا تا سنا جایزه کیش دا نه جایزه در سره کیش ایوا مثال ولا ساس بم جکرا و زو دا ګولډ تا ویز را تا وی چا دا کوټګر په بال مو دا پرما چا کوټی دا پرده وای ګور چا کوټی خړی دا راس پاول بال اوټی